ولي ويلكم السلام علیکم. امید لرم چې ټول یاران دوستان بخیر او جوړی. کرانو کتونکو مظفر آباد کې بیګا مونږ شپه کړې وه، راغلی وو اوس سهار شو د خیره سره، او سهار نه شو لس بجې. زه ډېر د وخته پاسېدلی یم، بلا مرګري اوته دی خوب پوره کولو، خوب یې نو پوره. د اختر ورځو کې اکثر خوب پوره نه وي، نو خوب هم وکړو د خیر انشاءالله تعالی. محسوس په تیاری کوو، لا به ناشته دلته وکړو یا به مظفر آباد بازار کې وکړو. اوبه لاړې اودشه بس. او دې هوټل کې مونږه تیر کال هم شپه کړې وه. ډېر ښایسته ځای دی، زبردست ځای دی، او ویو چک کوي مخامخ چې کومه ویو ده د هوټل سره. بیا به هغې نه بعد انشاءالله تعالی به ځان تیاروم، لام بم به، او بیا به انشاءالله تعالی زوبر وانګي وکاو د خیر سره. د هوټل نه بهر ویو چک کوي، ماشاءالله ماشاءالله. ځانم تیار کو د خیر سره، بس تاری روان شو. اے ہمارا ناشتہ ریڈی ہو گیا. نه کانو ناشته راغی د خیره ښه تکړه شي نه وخت لري او لا ناشته ماشته وکړئ ګوره. اوکې، بہت بہت شکریہ اعلی، آپ کو خوش رہے. تھینک یو سو مچ، تھینک یو سو مچ. ہلو بھائی، تھینک یو سو مچ. خوش رہو، خوش رہو. بس روان گیو شو د خیره. دا وګورئ لیک ویو ہوٹل، ډیر زبردست ہوٹل دی. مخ کې بس مونږ زو نیمه گھنٹہ مونږه نیمه گھنٹہ مونږه سفر وکړو. اوس روڑ سیدو دانی واٹر فال ده، ډېر زبردست ابشار دی. تیزل سره غلیو، نو انتظامات ورته صحیح نو. دیزل ورته ډېر خسته انتظامات کړی دي، کوړې ورته جوړې کړې دي. دا ګورې ناستې زینې ورته جوړ کړې دي خلک. دانی واٹر فال سٹینگ شو کین دی مونږ سره، بس هم سٹینګونه سکې سٹینګ شو کین. دا دانی واټر فال دی، دا ملګري سوات نه راغلي دي او مونږ ځو. او لاندې چې کوم اوبه نه اوبه راځي بالکل صفا وي، لاندې چې کومې اوبه راشي هغه ګنده شي. دانی واټر فال مونږ وکتو، دا ټایم واپس ځو خپل سفر جاری کوو. سفر راته مزل ډېر زیات پروت دی، سفر به هم لنډول غواړي. رو رسیدو نیلم ویلی چې کوم ډیم دی مخامخ تاسو ته به ښکاري. اوس دیج نه ټوله کشمیر ته او مظفر آباد ته بجلی ورکولې کېږي. نیلم ویلی ویلکم، نیلم ویلی. سفر سٹارٹ تے اس زو کشمیر نیلم ویلی تبزان رسو،
په لار باندې خسته خسته نظارې تاسو ته خایو. دا ولاګ تاسو د پاره دی سپیشل. الله را سره دی، رحمان دی، وصال دی، رضوان دی. نو سفر به انشاءالله تعالی ښه انجوی کوو، خوندونه او مزې به تې اخلو. سپیشل مسافرو لپاره، مسافرو لپاره، سپیشل مسافرو لپاره. زما یو دوه ملګري دي، عبدل او غلام حسین ته دی دالوی، او یو بل ملګری زموږ ساحل چې بار بار کمنټ کوي چې زما نوم په هغه کې والا په ویډیو کې. نو ساحل ستا نوم مې واخیستو. ښه قربان. کشمیر ته روانو. خورمبانی چې کوم زبردست پوینټ موږ له مخې لا راغو، هغه دی آزاد کشمیر، مقبوضه جمو کشمیر. وګورئ مخامخ انډیا ده، جنډه لګېدلې ده، او هغه سیټ چې کوم یو دی انډین پیپل وي، او دې سیټ چې کوم یو دی موږ یو، موږ پاکستانیان یو. بدای موږ دلته پوینټ باندې ودرېږو، دلته ګورو که سفرو سو پاک شیر ته وغه وخورو، بیا هغې نه بعد خپله روان کړي خپل سفر زه خو درته ګوره هغه ځینه خایم چې کوم پوینټونه وي هلته به ودرېږو او به تاسو ته ښیم. ماشاءالله کنڈل شاہی واٹر فال ڈیر زیادہ مزہ کئی یخ یخ پونا اور تازہ ہوا. او ہو وا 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 مکمل شاہی کنڈل واٹر فال منگو کا تو اس سے کمی ہوتے زو مخ کی سفر جاری. کہی کنڈل واٹر فال نے منگر ہوا تو لکشان تھی سفر ہم کو گاڑی کی پٹرول ہوں خوبیا دوبارہ ہم منگا ٹینکے فل کا جانتا احتیاطاً فل کا ہو گئی بس اٹ مقام بازار ضرور رسی دو خیرہ اغه ته زل چراغلو دلته شپه کړه وا اوس مخ کی زوره خیره ها. کرن درو رسید کرن تا دا سما دا کشمیر بازارونو ډیر زیات خو سر خیال ہے جدار تھا گفٹ کا ماں
خیره گفت کومه خدا پی ڈی ایم حال سر ریلیٹ تی دا خیره کی با پی ڈی ایم دا سی حالت کی پی ڈی ایم دا سی حالت کی آیا سیٹ تا با ولادی بسو بیتا پس میکنی دا گوری خواه دا حال دی ویری گوڑ اگزامپل رش که دلتا گیر شو خواگه خواگه مینوال میلی و سنگی علاقه خیلی جوڑی ردی برابری تا چر تروانی مونگا هم کل تروانی کل تروانی دا مر گریم دیو خواد شیل کلی دیو خواد استا سنا مرا بواد او استا مامون بس زوخا لارا کلاویگی دا خیر لارا دیر جاتا بندر دا گوری انشاءاللہ کل کی وقت ملاقات شو مونگا مزوتا سم رزان رساوی انشاءاللہ ملاقات پوکو ما دلتا لارا خراب ہو لگا شانتی مخ که با حالات گورو چه مخ که حالات سنگ دی خدی خراب تی سوال لینڈ سلائیڈ انگل تا شوی دیده گوری خواه برا نه لان دیده گوری ها؟ هاو کنه والی خیر دی مرا او بدری کی بست تنگا وی روڑا دا یو مات گوٹ پول را گو دو گو رئی دواریان بازار تا دا تیم منگرو رسیدو ما خام تیم شو بس اس پر انشاءاللہ تلا مخ کی سفر کو دل تا چکم لارا دا ناغا دواریان بازار نا بز بے کچشی روڑ دیزی فوری پول پوخی بز بیاغی نباد کچشی جزر آغلیم رتیگلی جیل میں قتل ہے وہ ہنسراج لیک میں قتل ہے وہ تو بٹ رانا پاتے انشاءاللہ تو بٹ تزو دا گو رہی شردی بازات ہم درور سے گا ٹیم ایس پیم ہم روا خستو دیزینا روٹے سامان رہ لٹو لے بس بیا انشاءاللہ تلازو شاردی تا مونگ رو رسیدو خورش دوم رزیاتو چیرگن را تا روم ملاویدو دیر زیاتو گرزیدو بیا دی پول بانده هم واریدو دلتم روم چک کدلتا هم نو بیا خواه یو کشمیر والا کسو اغیرا تا خپل خستا شانتی کور راکو ویدی زمونگ کور ده او دلتا کش پاو کئی باس خستا کچن هم را لراکو کچن کی لگیا وزان لم خستا پخلی وغیره ها کو باغر بحرو تو خستا دا دی کورونا خو دا لرگی وی خو مونگا بحر او تو خستا زنلم نور سیخان وغیره تیار کرده دیر زبردست زیده کلی کور تیار کرده دا دیار نه نو دلتا که مونگا شپکو دا اگوری سمر زبردست زیده تیار کرده اگوری روم چک که خواه ماشالله ماشالله آو پیرو پروگرام خدا گوری ده خوالا چه آو تکڑا شای تکڑا خویو دا اپر چه چه رو خستا؟ توبت بالا صرف دا لاغ زیبا که باس کلاو دا و دا مولا بگوان لگا ایرا سرا سیخانم بلکل روڈ باندی لگولی دی او خرو دیرا جاتا مزا کئی راہ اللہ مزہ کئی گا نا کئی گربان دیر زبردست یار دیر خستہ را گئی دیر زیاد پاستی دیر زیاد لگا لگ نا دیر زیاد خواہ اللہ وار کئی بس تبا کسو یا ویسانا میم چکم سفر مونگا ہو کو دا مزفر آباد نا دا شاردے پورے دیر زیاد ستڑی ہم شو خستہ خستہ زین ہم مونگا تاسو تو خیل خو مونگا وارد چا مخ کے لاری بندی شاردے نا مخ کے کیل پورے ہم بندے او کم کال کے کار کیبل دے آغا ہم خراب تے دا آرانکیل والا نو کوشش گورو سبا سر ڈیسائیڈ کاؤ پی خور تا واپس کی گو کناتا اس تا بنور ولاگ شریک کاؤ او ویڈیو گو رہی خواہ در آغی پوری انشاءاللہ بر ولاگ با اپلوڈ کاؤ خوز